په کوزدیر نادرا دفتر کې فارم حاصلولو لپاره په زرګونو خلک راغلي دي. د کمې عملی او کم وسایلو لپاره د فارم بی حاصلول یو خوب جوړ شوی. نور تفصیل معلومو د خپل همکار عبدالله مدنی نه. جی عبدالله، تفصیل راکې په دیړه. نور بالکل، دغه کوزدیر هډ کوارټر کې مرګره کې خلک د یو شمیر ستونزو سره مخ دي، او نادرا آفس نه د فارم بی حصول دا بالکل یو عذاب سات شوی دی، یو خوب سات شوی دی. په زرګونو په تعداد کې نارینه زنانه د خپلو ماشومانو دپاره د فارم بی د حصول دپاره راځي، خو ولې تقریبا د نادرا چې کوم ذرایع ده هغوی دا کنفرم کړی ده چې د روزانه په بنیاد باندې چې په غونډه ضلعه کې کوم اووه دفترې دي، سمر باغ دی، منډه دی، تالاش دی، تیمرګره ده، میدان دی او ادینځی ده، په دې اووه دفترو کې دوی ته چې کوم دی 5000 درخواستونه روزانه په بنیاد باندې د فارم بی دپاره جمع کیږي، خو ولې د ناکافی وسایلو او د کمې عملې د وجې نه دوی صرف 1500 درخواستونو باندې عمل کوي او په هغې باندې فارم بی ایشو کوي. ازدی خلکو دا غوښتنه کړې ده چې په فوري توګه باندې دې دیکته د اضافي عملې د تعیناتۍ دپاره احکامات جاري کړی شي. تېره ورځ سینیټر مشتاق احمد خان په دې حواله سره په سینیټ کې هم آواز ثبت کړه، او د هغې نه بعد دلته کې د نادرا چې کوم موبایل وینز دي هغوی راغلي وو، خو ولې دغه هم ناکافي دي تر څو پورې چې په دغه کسانو ته په مقام صحیح. مننه عبدالله مدنی تفصیل لپاره.